بسم الله الرحمن الرحيم. مولانا عبدالرحیم دهلوی، شاه عبدالرحیم دهلوی د شاه ولی الله رحمت الله علیه والد صاحب هغه لیکلی دی. شاه ولی الله صاحب د خپل پلار هغه قول ذکر کړی دی په القول الجمیل کې، وای چې زما پلار شاه عبدالرحیم صاحب هغه دا فرمایلی دی چې د درود شریف بارک بها وجدنا ما وجدنا، بها وجدنا ما وجدنا، وای په دې درود شریف باندې مونږه موندلې دي دا چې سم موندلې دي، مونږ چې سم مونته دي وای په درود شریف باندې مونته دي. دا شاه عبدالرحیم سے فرمای او شاه ولی الله سے داغه دا وینا نقل کړي چې بها وجدنا ما وجدنا، په درود شریف باندې مونته دي سچ مونږه مونته دي، کغه د دنیا هغه نعمتونه دي او که دینی کامیابی دي او که نور خوشاله دي، وای دا هر څه مونږ ته د درود شریف د برکت الله تعالی نصیب کړی دي. نو پکار دی چې د درود شریف د آداب او خیال وساتل شي، صحیح عقیده سره درود شریف کثرت سره ویل دا یو معمول وګرځول شي. الله تعالی دې موږ ته د کثرت د درود شریف د ادب سره توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. درود شریف وای اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت إلهنا ومعبودنا فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ولدا إلا أصلحته وعلمته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا عدوا إلا أهلكته وخذلته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.